د سیم ایوب حواله سره ډیر زیات یو ښه خبر دی د پاکستان کرکټ مینوال لپاره یو ډیر زیات بهترین او ښه خبر مخې ته راغلی د سیم ایوب د طرف نه. سیم ایوب چونکې انګلند ته لیږلی شوی د اعلی علاج دپاره او ډیر زیات خلک په تشویش کې ډیر زیات بېسوره وو چې یاره همیشه دپاره د پاکستان کرکټ ټیم سره دغه شان چل شوی دی چې یو مین کلاړي په کوم باندې چې د پاکستان کرکټ ټیم ډیپینډ وي نو هغه په منځ کې ورته خراب شوی دی. که شاهنشاه افریدي دی، که دغه شان کې نور کلاړین دي، ورسره په موجوده ټیم کې سیم ایوب دی. دا په هر ورلډ کپ کې دغه شان کې د ورلډ کپ یا د یو چې کومه یو غټه ټرافي ترسره کېږي د آی سی سی د طرف نه نو هغه نه مخکې دغه شان کې قصه د پاکستان سره شوی. دا ځل د سیم ایوب په شکل کې دغه مسله راله په ټیسټ کرکټ میچ کې چې هغه خپه یو قسم لاوړېدلې وه نو چې کله هغه انګلند ته علاج ته ولېږو نو د هغوی طرف نه یو ښه بهترین خبردار راغلی دی چې هیڅ قسم د سرجرۍ ضرورت نشته د خپې ته او سیم ایوب فلحال ښه دی په دې خپې باندې دا وزن اچولی شي او مطلب ګرځېدلی پې شي خو احتیاطاً د فلحال دا چل دا بالکل نه کوي په خپل خپه باندې دومره زور دا نه راوړي. دا یو ډېر زیات ښه خبر دی او بل سرجرۍ ته د دې خبرې ضرورت نشته چې دې سرجري که الله مه کړه سرجري ته خبره تللې وی نو بیا په دې کې ډېر زیات وخت لګېدو شاهنشاه افریدي په شان کې ډېر زیات پاتې کېدلی شو. د اطلاعاتو مطابق دا خبر راځي چې د فروری په 2 هفته کې هغه خپل ټریننګ جوین کولی شي او هغه خپل ټریننګ کوي خو ډاکټران به چې کوم دی 6 هفتې بعد د هغه کنډیشن ته ګوري یا 15 هفتې بعد به د هغه حالت ته ګوري چې آیا دا اوس ټیک دی دا مطلب خپل گیم کولی شي خپل ټریننګ کولی شي او که نه شي کولی. نو د دغه سایډ نه خبر ښه دی د سیم ایوب حوالې سره او امید دا کېدلی شي چې سیم ایوب د چمپیون ټرافۍ دپاره اویلیبل د پاکستان کرکټ ټیم کې. دې سره سره چې کوم دی موږ د پاکستان کرکټ بورډ نه غوښتنه دا کوو چې فخر زمان راوستل لازمي دی او ضروري دي ځکه چې دواړه اوپن جوړي ستا دغه شانته کې اګریسیو بیټسمنان نو په مخامخ ټیم باندې ښه کافي پریشر غورځولی شي په هغې باندې ښه کافي دباو کې راوستلی شي نو دې دواړو کلاړیو ته ډېر سخت ضرورت دی. نه صرف سیم ایوب ته دې سره فخر زمان ته هم ډېر زیات سخت ضرورت دی هغه چې پاکستان کرکټ ټیم ته راوستلی شي. دغه یو ښه خبر و سیم ایوب حوالې سره خپله رایه راسره کوم شامل کړئ انشاءالله ملاویږي نوي ویډیو کې. تر هغه وخت پورې ما هم یا تر ښه راکړئ اجازه د الله په امان.